سلامونه په دې هیله چې ټول بروغ جوړ اوسئ. میرات شینوار یم. نن ورځ زما فیسبوک پیج چې دی مونټایز شو او ما ته د سټار اپشن فعال شو. راځئ په دې ویډیو کې به موږ تاسې د فیسبوک په مونټایزیشن باندې خبرې وکړو چې په افغانستان کې موږ تاسې څنګه کولی شو خپل فیسبوک پیج موږ تاسې مونټایز کړو او د هغې څخه په افغانستان کې موږ تاسې عاید ترلاسه کړو. نو راځئ په دې ویډیو کې به موږ تاسې د فیسبوک پیج په مونټایزیشن باندې خبرې وکړو. تاسې راسره ویډیو تر پایه پورې وګورئ. زموږ همدغه چینل میرات شینوار در سره سبسکرایب کړئ. که چیرې تاسې دغه ویډیو په فیسبوک باندې ګورئ نو مهرباني وکړئ زموږ فیسبوک پیج هم در سره فالو کړئ. اوس راځو چې موږ تاسې په افغانستان کې له فیسبوک څخه څنګه پیسې ګټلی شو یا په افغانستان کې موږ تاسې خپل فیسبوک پیج څنګه مونټایز کولی شو. د دې لپاره تر ټولو مهمه لومړۍ خبره دا ده چې تاسې باید خپل لوکیشن چک کړئ، خپل لوکیشن تغییر کړئ په وی پی ان سره. نو موږ تاسې به تر ټولو لومړی په خپل یو موبایل کې جدا موبایل کې موږ تاسې یو جدا موبایل باید موږ تاسې ولرو چې تر څو په هغې کې موږ تاسې خپل لوکیشن تغییر کړو، یعنې خپل افغانستان لوکیشن موږ تاسې تغییر کړو یا د یو کې یا د یو اس ای یعنې د خارجي هیوادونو لوکیشن ته موږ تاسې د خپل موبایل لوکیشن واړو. خو اوس راځو چې موږ تاسې به دغه لوکیشن څنګه اړولی شو. د دې لپاره تر ټولو مهمه دا ده چې تاسې پیډ وی پی ان واخلئ، لکه سرفشارک وی پی ان دی هغه به تاسې واخلئ. یو چې تاسې سرفشارک وی پی ان ترلاسه کړو نو لومړی مهمه دا ده چې تاسې یو جدا موبایل ولرئ. که چېرته یو موبایل هم لرئ په هغې کې تاسې سیم کاروئ نو له هغې سره به تاسې دا ترتیب وکړئ چې کله تاسې له پلی سټور نه سرفشارک وی پی ان انسټال کړه او اکاونټ هم پکې خلاص کړه. چې کله تاسې خپل اکاونټ خلاص کړه نو بعد له دې به تاسې یو ځل دا خپل موبایل بند کړئ، بیا به له سره چې کې خلاص کړئ. چې کله مو خلاص کړو تاسې کوشش وکړئ یو نوی جیمیل جوړ کړئ ځان دپاره په همدغه وی پی ان له لارې. وی پی ان لارې نوی جیمیل یا ګوګل اکاونټ جوړ کړئ. په هماغه جیمیل یا ګوګل اکاونټ باندې تاسې کوشش وکړئ یو نوی فیسبوک آی ډي څه کوي یو نوی فیسبوک آی ډي جوړه کړئ. چې کله تاسې یو نوی فیسبوک آی ډي جوړه کړه بعد له دې کوم زاړه پیجونه چې تاسې لرئ په دغه نوي آی ډي کې څه کې اډمین کړئ او هغه زړې آیډیانې چې تاسې اډمینان یې هغه ترې لرې کړئ، ریموو کړئ، یوازې همدا آی ډي پکې پرېږدئ. تاسې به تقریبا 2 میاشتې شاوخوا فعالیت کوئ. چې کله تاسې 2 میاشتې 3 میاشتې شاوخوا فعالیت وکړئ په همدغه کله چې تاسې فیسبوک ته داخلېږئ تاسې کوشش کوئ دغه وی پی ان وصل. که چېرته تاسې نوره میډیا کاروئ نو که وی پی ان مو وصل وي یا نه وي وصل بیا هم پروا نه کوه. خو که چېرته تاسې فیسبوک ته داخلېږئ نو ستاسې وی پی ان باید لازمي وصل وي. او بل هغه کسان چې یو اضافه یا جدا موبایل لري هغوی دپاره ښه خبره دا ده چې تاسې په هماغه موبایل کې سیم مه کاروئ او وای فای له لارې بل موبایل لارې تاسې هغې موبایل ته انټرنیټ ورکړئ او تاسې کوشش وکړئ چې دایمي په همدغه موبایل کې تاسې سره دغه وی پی ان وصلي. او همدارنګه کوم وی پی ان چې تاسې وصل کړی دی دا به تاسې سره که تاسې بیا په دې کې فیسبوک آی ډي جوړوئ په خارجي لوکیشن به جوړوئ، که ټیک ټاک جوړوئ، که یوټیوب جوړوئ، لیکن که د سوشل میډیا هر یو شي کې تاسې اکاونټ جوړوئ نو هغه به تاسې سره په خارجي لوکیشن باندې چې کېږي جوړېږي. نو دا یو جدا موبایل چې تاسې ورته وباسئ نو دا ډېر ښه راځي. صحیح ده. زه راځم تاسو ته ښیم چې زما د فیسبوک پیج کوم مونټایزیشن ان شوی دی، سټار اپشن یې ما ته راکړی دی. موږ تاسې کنټینټ مونټایزیشن موږ تاسې لپاره ډېر مهم دی تر څو موږ تاسې په هر پوسټ باندې، ویډیو باندې، سټوري باندې، لیکنو باندې بیا موږ تاسې ته پیسې راکول کېږي. چې کله زموږ تاسې په فیسبوک پیج باندې کنټینټ مونټایزیشن شي آن شي. نو راځئ تاسې سکرین مخې ته بیا چې زما په فیسبوک پیج کې کوم سټار اپشن فعال شوی دی او همدارنګه کنټینټ مونټایزیشن به څومره وخت کې راته آن شي. نو راځو سکرین مخې ته او په دې هیله چې تاسې په فیسبوک باندې کار شروع کړئ. ډېر اسان او ساده طریقه کار دی، یوازې خارجي وی پی ان ورته وصل کول دي او همیشه په همغه وی پی ان له لارې تاسې خپل فیسبوک پیج کارولی شئ، هغه استفاده کوئ، په هغې پوسټونه دوامداره فعالیت کوئ نو ستاسې فیسبوک پیج به ډېر زر مونټایز شي. او همدارنګه هغه کسان چې غواړي سرفشارک وی پی ان صحیح استعمال کړه د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې ما درته زموږ یو ملګری دی رحمان الله چینل ویډیوګانې ما درته ښکړي چې دغه د سرفشارک وی پی ان کارولو ویډیوګانې دي. هغه ویډیوګانې به تاسې وګورئ، په همغه طریقه به تاسې سرفشارک وی پی ان کاروئ او بیا به مخته ځئ. راځو سکرین مخې ته. دا دی زه به راشم او خپل فیسبوک به زه راخلاص کړم. زه راغلم خپل فیسبوک مې راخلاص کړ. صحیح شو. دلته به زه راشم خپل پروفایل ته. چې کله زه خپل پروفایل ته راغلم زما دغه فیسبوک پیج دی دغه مونټایز شوی دی او سټار اپشن اوس مهال زما دغه پیج ته څه شو اضافه شو. تقریبا دې کې ما یو اندازه کار کړی بیا مې یو څه وخت پرېښود خو چې پرون ما راخلاص کړ نو دغلته ما ته سټار اپشن اضافه شو. زه به راشم پروفیشنل ډیشبورډ ته. صحیح شو. چې کله زه پروفیشنل ډیشبورډ ته راغلم نو ګورئ دلته ما سره 0.0 چا خبره چې $0 ښکاره کېږي. صحیح ده. زه به راشم او د دې مونټایزیشن برخه به ستاسو ته وښیم. دلته به بر سر کې دلته لیکل شوي دي موږ سره مونټایزیشن. زه راغلم مونټایزیشن برخه باندې به کلیک واخیست. ګورئ ما ته څه اضافه شوی دی، ما ته سټار اپشن څه شو فعال شو. سټار اپشن ما ته فعال شوی دی او موږ چې ډېر کار دی هغه
کنټینټ مونټایزیشن دی مونږ کار دی د هغې سره. کنټینټ مونټایزیشن ګوره تاسې لیدلی شئ کنټینټ مونټایزیشن سره زموږ ستاسې کار دی، ځکه بیا چې کله مونږ او تاسې سره کنټینټ مونټایزیشن فعال شي نو مونږ او تاسې ته په ویډیو، په تصویرونو، په لیکنو، په سټوري، په هر څه باندې مونږ او تاسې ته څه راکول کېږي؟ پیسې راکول کېږي. به دغه زما فیسبوک پیج دی دا بالکل سټار اپشن د دې فعاله شو. هغه کسان مطلب چې تاته سټار اپشن څوک ګفټ کړي تاته ګفټ کولی شي. خو موږ سره مهم چې دی کنټینټ مونټایزیشن دی، چې کنټینټ مونټایزیشن ډېر مهم دی. بله مهمه خبره دا چې دا خو موږ تاسو سره مونټایزیشن او ما تاسو ته وویل، او بل تاسو کوشش کوئ چې ډېر کار خپل فیسبوک ته وکړئ تر څو ستاسې لیدونکي دغه ډېر شي. په هماغه اندازې بیا تاسې ته زر چې دی کنټینټ مونټایزیشن درکوي. بل زه راځم دلته اباوټ برخې ته. چې کله زه اباوټ برخه باندې کلیک واخلم دلته تاسو سره د ملک یا ستاسې په پیج کې لوکیشن ډیر مهم دی، چې ستاسې پیج کوم لوکیشن دی. کله چې ستاسې پیج لوکیشن تغییر شي نو په هماغه وخت کې تاسو ته سټار اپشن اضافه کېږي او بعد له دې وروسته تاسو ته کنټینټ مونټایزیشن شي کېږي ان کېږي. نو تاسو کله اباوټ برخې ته راشئ دلته لیکل شوي دي سی یور اباوټ انفو. تاسو به راشئ په سی یور اباوټ انفو نه بلکې په دغه سی آل باندې به تاسو کلیک واخلئ. په دې ځای کې لیکل شوي دي سی آل، په دې باندې به زه کلیک واخلم. چې کله مې په دې باندې کلیک واخیسته ګورئ دلته موږ سره وګورئ primary country region location of the people who has managed this page. ګوره زما ملک شي چینج شوی دی، یعنی زما لوکیشن څه شوی دی؟ تغییر شوی دی یونایټډ کینګډم ته، یعنی یو کې ته زما لوکیشن څه شوی دی؟ تغییر شوی دی. ګوره لیکل یور پرایمري کنټري لوکیشن از یونایټډ کینګډم. صحیح شو؟ نو مطلب دا دی چې کله ستاسې د فیسبوک پیج دغه لوکیشن تغییر شي، صحیح شه، کله چې ستاسې د فیسبوک پیج دغه لوکیشن تغییر شو یونایټډ کینګډم یا امریکا یا بل مطلب کوم ملک چې وی پی ان تاسو وصل کړی و هغې ملک ته چینج شو ستاسې لوکیشن، نو بعد له دې ستاسې فیسبوک چې دی هغه مونټایز کېږي. صرف لږ فعالیت پکې وکړئ نو کنټینټ مونټایزیشن به ماته ډیر زر ان شي. چې کله کنټینټ مونټایزیشن ماته ان شو بیا به زه په دې باندې تاسو ته ویډیو جوړم. نو تر ټولو مهم شی چې دی هغه لوکیشن تغیرول دي. چې کله ستاسې په فیسبوک پیج کې لوکیشن تغییر شو نو بس ستاسې پیج څه شو؟ ستاسې پیج بل خود به خود څه شو؟ مونټایز شو. نو بعد له دې زه راځم بیرته پروفیشنل ډیشبورډ ته. پروفیشنل ډیشبورډ ته راغلم، زه مونټایز برخې ته راغلم. مونټایز برخه کې ګورئ دلته موږ تاسو سره څه دی؟ موږ تاسو سره سټار اپشن اضافه شوی دی، خو صرف کنټینټ مونټایزیشن برخه چې د لا پاتې ده. چې کله دا ما سره اضافه شي او دا زما چینل مونټایز شي نو بیا به ماته په ویډیو، تصویرونو، لیکنو، سټوري، یعنی هر شی چې زه د خپل فیسبوک پیج څخه نشروم په هغې به ماته انکم راکول کېږي. صحیح ده؟